په کندهار ولایت کې د مخدره مواد سره د مبارزې په لړ کې اوس مهال د کندهار ولایت معرف ریاست، د علماو شورا، حج او اوقاف ریاست، اطلاعات او فرهنګ ریاست، یو ان ډی سی یا د ملګرو ملتونو د مخدره مواد سره د مبارزې اداره د کندهار ولایت د مخدره مواد سره د مبارزې ریاست سره په ګډه د کندهار ولایت په ښوونځیو، مدارسو، مساجدو، ولسوالیو او په لویو غونډو کې د مخدره توکو د کر او د استعمال د ضررونو په اړه عامو خلکو ته د عامه پوهاوي د غونډو د جوړولو لړۍ روانه ده. د کندهار ښار د صوفي صاحب ذکور په لیسه کې د نشه یي توکو د کر او د استعمال د ضررونو او د بدو عواقبو په اړه د لنډې شیبو لپاره د عامه پوهاوي غونډه جوړه شوې وه چې د معرف، علماو شورا او د مخدره موادو سره د مبارزې د ریاست د استازو لخوا په خپل وار د مخدره موادو د استعمال او د کر ضررونه د اسلام، صحت، اقتصاد او د ټولنیزو ناخوالو له اړخونو توضیح او تشریح شول. د کندهار ولایت علما او شورا غړی مولوی محمد دینوی د ټولو نشه یي موادو استعمال او کاروبار د اسلام له نظره په قطعي توګه منع شوی دی. چه هغه شیان چې ستاسې د بدن دپاره ازرار وي، ستاسې د وینې دپاره ازرار وي، ستاسې د جامعې دپاره ازرار وي او ستاسې د عقل دپاره ازرار وي، عقل هم سلبوي جدن، د دې څخه منع وکړئ. منصور احمد د کندهار ښار د صوفي صاحب ذکور د لیسې زده کوونکی وایي د مخدره موادو تولید د ځوانانو لپاره لوی تهدید شمېرل کیږي او ډېر ځوانان د مخدره موادو په لومو کې ښکېل شوي دي. موږ د نړیوالو ټولنې او د افغانستان حکومت څخه غواړو چې د ځوانانو لپاره د مصروفیت او کار زمینه مساعده کړي. اول قدم که د دې سزای او جان منه نه کوم چې د مون مکتب تر علي او مون ته لښونه وکړه. په دې برخه کې تاسو ته وایم چې د ځوانان د دغه عملیه سره دغه خبرو سره باید ګټه واخی او دا داسې یو ضرر دی او تاوان دی چې هم د اقتصاد رویا او هم د بدن د روزنې رویا ډېر یو تاواني او دغه شی دی، ناتوانه شی دی. د کندهار ښار د صوفي صاحب ذکور د لیسې مدیر محمد علم وایي ټولو هغو ځوانانو ته چې د معرف په چوکاټ کې په زده کړو بوخت دي، د معلمینو لخوا ورته روزمره د نشه یي توکو ضررونه بیانیږي. د دې استاذانو د دیني علومو په باب یې هم معلومات ورکړی دي چې مخدره مواد د انسان لپاره ډېر مضر دي او باید د دغه څخه جدن خودداري وکړي. د کندهار ولایت د مخدره موادو سره د مبارزې ریاست رئیس ګل محمد شکران بیا وایي د مخدره موادو سره د مبارزې په لړ کې د نوموړو توکو د کر او د استعمال د ضررونو د خبرونې په موخه د کندهار ولایت په ولسوالیو، ښوونځیو، مساجدو او په لویو غونډو کې د عامه پوهاوي پروګرامونه جوړوو چې تر څو خلک خبر شي. بیا هم موږ ډېر کوشش کوو چې نوی نسل یعنی د معرف شاګردانو ته دغه تبلیغات وکړو څو دوی ته سالم ذهنیت ورکړو چې په آینده کې د نشه یي توکو د کرکلې د ناوړه استعمال په مقابل کې جدي مبارزه وکړي. شکران وایي په کندهار کې د مخدره موادو روږدي د ورځې په تیریدو سره ډیریږي. د ایران څخه راستانه شوو کډوالو کې په تاریاکو، د پاکستان څخه راستانه شوو کې په هیروینو او په کندهار ښار کې ډیری په چرسو روږدي شوي دي. څو ورځې د مخه د ماشومانو استازی او د حلال کښ سفیر انوش ننګیال هم کندهار ولایت ته راغلی و او د ټولو ماشومانو او په کروانګرو یې غږ وکړ چې د کوکنارو د کر او د نشه یي توکو د استعمال څخه دې ډډه وکړي او حلال کښت یې وکړي. همایون شعیب، آشنا تلویزیون.